Safes hep پاکستان بانک افغانستان ته د پاکستان د صادرات خبره کوي بل مقابل زمونږ تجارت زمونږ صادرات پاکستان ته په کوم وضعیت کې دي یوازې پاکستان نشي نه راځي ک څنګه د تجارت ته وزن څنګه دی زمونږ لري صادرات پاکستان ته تقریبا تازه میوه د ترکاری باب دی بازي چې هغه پاکستان ته لرو یا هغه مواد خام دي چې هغه په افغانستان کې دغه د پروسس لپاره چنشته او پاکستان ته ځله کمالو شو لکه شیرین بویا شو چې کراچی ته لکه تیګه شو لا پډیرو برخه کې دي شو کالی نی شو چې هغه نیمل ته پروسس کیږي ګندل کیږي به دې ځنه ځي پاکستان ته الترنګ مزیکیږي قچ کیږي به باغ باندې پاکستان لیبل لګیږي او د پاکستان په دنیا ته رسیږي یعنی اتیا فیصد زمونږ د ټولو صادرات حجم زمونږ مارکیټ دی هغه پاکستان دی ولی پاکستان په ډیر وخت کې زمونږ د ستونزې جوړې ده د زمونږ د صادراتو لپاره او هغه په همدې لحاظ باندې چې په مونږ باندې فشار راوړي ډیر زیات فشار راوړي ځکه زمونږ د افغانستان یا د افغانستان خاورج د هغه ترانزیت استعمالي مرکزی آسیا ته یعنی په دې برخه کې دوی کوشش کوي چې د زمونږ خاور استعمال کوي یو اسانتیا دي تراشي او برعکس مونږ ته اسانتیا نه راکي او برعکس مونږ ته اسانتیا نه راکي په دې لحاظ باندې نه راکوس مثال زه مثال تاسو درکم کچیر ته مونږ د واګا بندر د هندستان سره د استعمال کو پاکستان استعمال کو نو زمونږ صادرات په هر برخه کې عام قیمت پورته زی عام د کاغه میوه د کاغه ترکاری د هر برخه کې سو ولې خپل د هندستان سره دوی په میلیارډ هاو ډالر صادرات واردات لري ولی تا نه پریږدي ستا په منځ کې ولاړ دی او وایي چې دا زما د ملي منافعو په خطر کې دی او تاسو نه پریږدي چې د افغانستان د دې نه دا بازه ځکه مطرح کوم چې موږ مسلسل لګیا پاکستان ته امتیازات ورکو بالکل د افغانستان ملي ګټې قربانېږي ډیورنډ کرښې په سر معامله کېږي داسې شیان چې د افغانستان لپاره ډېر یعنی حیاتي ارزښت لري موږ ته ستر خطرونه تولیدولی شي لیکن حتی د تجارت په ساحه کې هم پاکستان موږ نه امتیازات اخلي او خپل امتیازات نه راکوي نو د زموږ حکومت د چا استازیتوب کوي په هره ساحه کې پاکستان ته امتیاز ورکو او هغه امتیاز نو شخص لولي مهم همدا ده چې اصل کې په ډیرو برخو کې چې زموږ هغه ټیم د پاکستان سره په کوم یا بین المللي یا په هغه منطقې لحاظ نه چې هغوی سره قراردادونه کوي زمونږ ځوانان زی پاغزه الته چکل لاړ شي اکثره په بازي برخه کې مونږ لیدلی چې هغه د لپاره توفي ورکول کیږي نو د خپل دغه نه اوړي هغه کم مقصد د پرشتلی یا دا مهمه خبره ده دویمه مهمه خبر ده چې د تجربه لحاظ نه د تجربه لحاظ نه هغه خلک چې د وخت نه په دې قانون باندې یا په دغه سیستم باندې پیږي هغه خلک نه بول کیږي چې تل منطقي د دوی سره استدلال وکړي او دوی نه غوښتنه ولري خو زه تاسو ته مکه کله مونږ تللی یاستو کراچی ته تللی یاستو اسلام آباد ته تللی یاستو دا هغه ډیر هغه مشران چې هغه په وزارتونو کې کار کړی مخکنی تجاران دي هغه یو ټیم لري د خپل صادراتو د خپل ترانزیت په هر برخه کې هر وخت چې هغه یو ملک سره باس کوي یو ملک سره قرارداد کوي دوی ته هغه موضوع ورچی چې تاسو ګورئ زموږ ملي منافع خدای نه خواسته سبا په خطر کې نشي نو هغه کینی د دوی لپاره تګلارې جوړې چې تاسو د دغه دغه باندې دوی سره په دې باندې یو قرارداد وکړي او په دغه ټکو باندې قرارداد ونه کړي چې دا زمونږ یا تولید خطر سره مخ کیږي یا زمونږ ګټې ملي ګټې پکې په خطر سره مخ کیږي یا زمونږ غوایت کمیږي زمونږ د افغانستان له خلک زی چې الته نشي کولای چې قوي استدلال وکړي او دوی په غنده منتقل لحاظ نه او په دې سیستم باندې کسان ولېګل کیږي خبره ده چې موږ وایو چې تاسو راشي افغانستان یعنی تاریخ ته تاسو کو ګورئ د پاکستان یو وخت چې ری ایکسپورت د افغانستان په میلیارډ هاو ډالر افغانستان ته راته ترانزیت زمونږ مصرف دی ګمرک زمونږ واید لري زمونږ تجاران د پاکستان څومره تجاران زمونږ افغانان ته پیسې ورکولې چې ته د افغانستان په نامه باندې مال واخله دی په ګمرک د ګمرک نو ورسته زم خپل زموارد زید کراچي او لاور ته زره سم قاچا کی ان دلته به زمونږ ډیر واید دغه د نوې حکومت سره چې تیر حکومت سره د مخاوني ول شو دوی خپل محصولات په بعض برخو په ریکسپورت باندې دوی کارونه کوي او دغه محصولي پورته کوي د یو قاچاکي وبله چې هلته پاکستان لپاره ټول تجاران لاړو خپل پاکستان خپل تجارت د نړۍ سره لري یعنی تاسو به لیدلی چې په هر ورځ باندې په سلهاو څه چې په زرهاو په هفته کې کانټینر به دا په د افغانستان د خاورې نتللی چې زمونږ څومره قبایل دي
او دوی د غزوانانې د غې خلک د غې مزدوران په دې کې کار کوو مصروف او دا به پاکستان ته رسیدل او ګټه به تقریبا افغانستان ته ولی اوس تاسو وګورئ د افغانستان که تجارتي لحاظ نه وګورو دیرش میلیونه نفوس لرو دیرش میلیونه که تقریبا اته میلیونه یا پنځه میلیونه دا په خارج کې ژوند لري په داخل کې که د افغانانو سطح د خرید وګورو چې دوی هغه عواید سالانه یا خاصتا ماهانه د دوی عواید د دوی دغه ژوند پوره کوي د دوی ضرورتونه پوره کولی شي نشي پوره کولی نو دې ته مونږ هیڅ وخت یو تجارتي مارکیټ نه وایو زمونږ تجارت د افغانستان دپاره ډېر کم و زمونږ د شاوخوا د منطقې لحاظ نه چې تاجکستان ازبکستان ایران حتی ایران ته پاکستان ته چې دا زمونږ دپاره ډېر غټ مارکیټونه و چې دې ته به د افغانستان لري اکسپورټ کېده او هلته به مالونه تلل دغه مخه ونیول شوه نو خپله تقریبا نن هم په دې باسو چې تقریبا 50 میلیارده ډالر مونږ د لاسه ورکړل چې په افغانستان کې تجارت نشته د سرمایه ګذارۍ دپاره زمینه نه ده برابره امنیت ورته نشته هغه امکانات او امتیازات چې بالکل نو هغوی سرمایه واخیستل لاړه ترکیه ته لاړه تاسو لاړه ترکیه ته لاړه هندوستان ته لاړه دوبۍ ته لاړه په نړۍ کې هغوی سرمایه ګذاري وکړه ولې افغانستان کې ورته سیستم جوړ نشو. مننه. هیواد صاحب افغانستان نو څه ترلاسه کوي؟ مونږ ملي اسکون باندې د ډیورنډ مسلې باندې پاکستان ته امتیاز ورکوو هغه اغزن سنګونه تا رہی دی سوپی غوندې او نور دغسې قراردادونه ورسره کوو په تجارت کې وضعیت دغسې دی امنیت خو تاسو ته معلوم دی چې دغه نن ورځې د کابل وضعیت څنګه دی نو د افغانستان حکومت څه لاسته راوړي دغه دغه مونږ مسلسل په ټولو شیانو کې پاکستان ته یا اوس د امریکا خوښه ده که د هر چا ده هر څه د لاسه ورکوو هغه لاسته چې راوړو هغه څه شی دی فکر کوم لاسته راوړنه د پاکستان ته حق ورکول او د هغه په مقابل کې لاسته یا څه شی د افغانستان دولت یا د افغانستان ولس ته لاسته راوړنه د هغه انتحار انفجار او وژنې دي د افغانستان ولس او دولت هیڅکله د پاکستان د دوستی څخه په تاریخ کې د کوچنی تاریخ چې دی اویا کالو تاریخ لري په دې اویا کالو تاریخ کې دوی افغانستان ته هیڅ ګټه نه ده رسولې همیشه کوشش کړی چې افغانستان ته ضعیف کړي همیشه کوشش کړی چې په افغانستان کې ناامني د افغانستان دولت په یو شي باندې باید سر خلاص کړي چې دلته د پاکستان سره نیخ په نیخ باندې ونه دریږي او په دوی باندې یعنی مستقیما د دوی په مقابل کې ونه دریږي او ټول هغه ارتباطات چې د اوس ډیر ښه دي د پاکستان سره هغه ټول ورسره بند نه کړي زه فکر نه کوم چې موږ نتیجې ته ورسیږو د ډیورن موضوع ده په دې باندې باید چې وچ په وچ باندې ودرېږي ګورې مرکزي آسیا مارکیټونه په زموږ په مخ باندې خلاص دي که د امریکایان د ایران سره موږ نه پرېږدي چې موږ تجارت وکړو د مرکزي آسیا سره یې کولی شو دا نوې تجارتي لارې چې دا ټول پرانیستلی شو او د امتیازات چې موږ پاکستان ته ورکوو په ټولو مواردو کې او په مقابل کې ستاسو په قول فقط موږ ته انتحار او انفجار راځي وژنه راځي بربادي راځي غربت او افلاس راځي لکه څنګه چې صفی صاحب ویل نو دا د چا اراده ده دا زموږ اراده ده که دا د غرب اراده ده د امریکا اراده ده دا د چا اراده ده افغانستان د افغانستان دولت چې دی هغه دونه بیکار نه دی چې دغه ستراتیژي جوړ کړي په دې یعنی په بل معنا باندې درته وایم چې دا زموږ ټوله خارجي سیاست چې دی خارجي سیاست مو خارجي اقتصاد مو ټوله شان چې دی هغه خارجیان راته جوړي غربیان راته جوړي اروپایان راته جوړي امریکایان راته جوړي او موږ هغه څه صلاحیتونه چې موږ باید چې موږ په لاس کې باید هغه موږ په لاس کې نسته ګوري زموږ دبر د دې ځای صادر کیږي پاکستان ته د پاکستان څخه هغه د پاکستانی په نام باندې صادر کیږي هغه ګټه ده هغه د پیسې راځي دا اجازه راکړي دا د چې وای چې موږ یو اشاریه یو میلیارد دوه اتیا میلیون ډالر موږ یعنی تجارت کړی د افغانستان سره د افغانستان قالین زیاده دی زی پاکستان ته د پاکستان سره د پاکستانی قالین په نام باندې هغه خارج کې خرڅیږي او دغه مفاد چې راځي د پاکستان بانک ته نو هغه هغه حسابونه ورته کوي زما په نظر باندې دلته د افغانستان دولت اول کار چې دوی کوي په افغانستان کې باید چې دوی هغه وعده چې دوی په منشور کې خپل د انتخاباتو په منشور کې کړی و چې موږ 4 میلیونه کس ته موږ کار پیدا کوو نو هغه منشور دی بیرته راواخلي بیرته یې ولولي او دغه منشور په اساس باندې دوی هغه پلانونه جوړ کړي دا ازادي او استقلال لري بلس دا ازادي او استقلال لري چې هغه منشور یا په اصطلاح خلکو سره چې کومې وعده کړې وي داغه تطبیق پر خلکو ته دا ویل چې موږ ډیورنډ کرخه تقریبا پر رسمیت پیژنو خلکو ته دا ویل چې
افغانستان کې به داسې لوبې کېږي چې داعش تقویه شي دا خو یې نه ویلي خو دا کېږي نو څنګه توقع کوو چې دوه حصو باندې تقسیم کړو ځواک صاحب یوه حصه یې دا ده چې هغه څه چې دوی د خلکو سره ویلي وو هغه کار له اقل یعنې په نېشنل لیول یا حکومت دولت خپل د افغانستان په سطحه باندې دوی کولای شي بل نړۍ سطحه باندې هغه کارونه چې دوی نشي کولای فرض مثال امنیتي تړون دوی وکړل په دې خاطر باندې چې د صلح راغلی وای او د صلح د پاره دی د امتیاز امریکایانو ته ورکړه متاسفانه هغه کار و نوسو او هغه نامنی چې موږ اصلا دغه تصور نکاو نن په افغانستان کې روان دي یو میلیون ماجر ځوان نسل په ترکیه او په کوم ځای کې په بهرونی کې غرق کیږي او د بلې خوا څخه د افغانستان دولت حق کارونه چې دوی لا خپل په ابتدا کې دوی د خلکو سره قانوني کړیو فسادي اداري د نور مسایل دي لا خپل په دغه شان باندې یو کې فشار راوړلای شوی متاسفانه دا فشار نه راوړل بله وینکل او دلته ګوري دلته د خارجي جاسوسانو تعداد په ورځ پر دربلې ډیریږي او د افغانستان دولت او د افغانستان نظام داسې ضعیف کړی دی چې اوس اصلا د یو عادي مامور سره تاسو نسی د افغانستان د ګټې په ارتباط باندې تاسو خبر نسی سره کولای وړي هغه امکان لري چې د یو بل مملکت جاسوس شي مننه ستنه صاحب دغه مخکې تاسو ویل چې دا هر څه چې روان دي بلاخره دغه هدف دا دی چې طالب په ځای داعش دلته تقویه شي طالب کمزورې شي داعش تقویه کیږي داعش تجربه چې څنګه په عراق او سوریه کې موږ ولیدلم داعش کله ته تقویه کیږي خو معنی دا ده چې افغانستان به د ټولې سیمې په یو دښمن هیواد باندې بدلیږي نو د ده نتایج افغانستان ته افغانستان د سوریه او عراق په سرنوشت د د شرکې دوه په حال کې د څه فکر کوي بدبختانه خو پلان دا دی چې د سوریه کې کله چې دوی ناکام شو د امریکایان اول بیا هم د دوی بدنامي ناکام کیږي او هلته روسیه او دوی ملګري برلاسه کیږي نو خو دوی بیا یو بل د جګړې نیابتي جګړې میدان ته ضرورت لري چې هغه په دوی لپاره افغانستان حداقل عراق او سوریه کې د دواړه مشران خو با وقار مشران و خپل د ملت دروغ نه ویل ملت سره ولاړ خصوصا چې تاسو بدبخته مشران چې اول د امریکا ګټو ته ولیت ورکړي بیا د راورسته د انګریزانو ګټو ته ولیت ورکړي بیا د راورسته پاکستانیانو ته ولیت ورکړي بیا کچیر یو څو ولیتونه پاتې بیا به افغانان دوی خپل کورنیانو په اړه فکر کوي خپل جیبو بیا که یو څو وخت پیدا شي بیا د مظلوم افغانان لپاره احیانا کبلت هم سپاس شو پاتې بیا که پاتې شو بیا به دوی په فکر وکړي په دوه برخه کې ملي وحدت حکومت له ایجاد سره دوی د ولس په شعور او فهم او درک باندې ملنډې وهي او هم فریبي کې دوی داسې فکر کوي چې د نړۍ اول متفکر دوه متفکر او پنځم لسم متفکر چې په حکومت کې دغه دي او دا نور خلک وایي چې نه پوهیږي او موږ کولای شو چې ډېر اسانه دوی وغولو مثلا میراثخوري یو ښه مثال دی هم په د افغانستان په سطح دوی میراثخوري کې د پخواني ولسمشر ډېر پروژې افتتاح کړي زه په دې باور یم چې تر راتلونکي کمپاین پورې شاید کوم عمر هم کوم کار کړي هغه کارونه هم دوی افتتاح کړي د خپل پنوم او بیا په منطقي په سطح مثلا چې پاکستان د انزوا بس کې جوز دی په دې نه پوهیږي د پاکستان په انزوا کې د افغانستان حکومت لاس نه دی نه ولسمشر غنی داسې سیاست کړي نه صلاح الدین جان د دې ورتیا لري نه اتمر صاحب دی لري نه بل عبد الله جان د ورتیا لري بس د چابهار او د گوادر او بس د چین اقتصادي اړیکه او د پاکستان سره بس د پاکستان نظامی تمرینونه د روسي سره ځکه امریکایانو د دوی پر ضد باندې تحریمونه وضع کړل هغه د افغانان لپاره دا نه دی کړی ځکه افغانان خداول لسکاله وجل کیږي کچیر دا واقعا تحریمونه وضع کېدل خداول لسکاله باید وضع شوی اوس هم امریکا د افغانستان سره دوه ګونی سیاست کوي نه ټول چې دوی په افغانستان دغه وضعیت چې دلته دایښت په کېږي خو دا نه خسته افغانستان په سوریه او عراق باندې بدلیږي حکومت خو ځنه یم هو ملت زمون خلکو ته څه پکار دي غل کې نه دغه وضعیت په مقابل کې قبول کی ته وکي باید کومه غواړي چې د سوریه په سرنوشت تخته سو چې زموږ کوشنیان زموږ په کورونه کې بمبار شو خو پر سړکونو مکتبونه کې بدبختانه راته شهیدان یې وژني حتی کومه غواړي چې بیا د دوی د خوب په بسترونه کې غړ غړ بمونه کله روسیا دی بمبار کې کله دی امریکا بمبار کې کله دی بل هیواد بمبار کړي کنه غواړي چې داسې حالت سره مخامخ شو د دوی په مقابل کې پاسون پکارد د دې امریکایانو او د دې حکومت مقابل کې حکومت نه د دې امریکایانو پر ضد چپورت سو حکومت اوتومات شته کیر ځکه حکومت د دې توانایي هم نه لري تاسو بل لسنه غنی خبري واوریدل چې د بی امریکایانو درې ورځې حکومت داری نسم کولای حکومت سره اصلا هیڅ بس نه په کار بس د امریکا د سفارت سره په کار ده ځکه حکومت خود دوی منیجر سایبان سو کسانی د امریکای نه در تلوستلی حضرت کنه ویل دي چې تاسو دلته د پروژه مدیریت کې د افغانستان پروژه د دایش پروژه د افغانستان د تباهي او بربادي افغانستان خلک باید د امریکا سره خپل حساب صاف کړي
موږ تر ټولو مهمه دا په کار ده چې نه نوی لویه جرګه راوړو. په نه نوی لویه جرګه کې د افغانستان ټول استازي اصلي استازي دي، هغه یې التراسي او د امریکا سره اساسي خطوط معلوم کی. موږ د امریکا سره اساسي خطوط نه لرو. دا وسم چې امریکایان په سټاپر سړک رواني لس متر کې ته اجازه نه لري چې افغان ځینې تیر سي. وزارت داخله یې شمه سالو چې د امریکایان په موټرونو کارتونو کې زیاته پښتنه نه ځینې کیږي. ګوري دلته موږ د هیواد ټول واکم ځکنه بشپړتیا ملي حاکمیت خارجي سیاست اقتصاد داخلي سیاست ټول امریکایان ته پلاس ورکړي. اوس داسې حالت کیو دا نن زه خبر شوم دا به تاسو ته جالب وي چې وزیر صاحب د داخلي یو وکیل صاحب سره لته په لندن کې خبري کړې دي چې زه غواړم د خپل کوشنیان لته دروستم ځکه د افغانستان حالت نام نه. نو ستا وزیر ته یو داسې حالت کې چې وزیر داخلي دا کوشش کوي چې خپل کوشنیان ماشومان میرمن او اولادونه واستي خارج ته ځکه چې دی په افغانستان کې احساس د امنیت نه کوي. نو د عام ولس به څه حالت وي لدین تاسو د فاجعه درک کولای شئ. نو زه غواړم دا خبره یعنی د افغانستان خلک باید د خلک باید ودرېږي، خلک باید غلي پاتې نه شي. او کله چې موږ سرنوشت د عراق او د سوریې بدبختانه ترغه به بدتر صفه سب څه کول پکار دي. زما په نظر په ټولو برخه کې افغانستان یوازې د جنگ په برخه کې نه، او کده دې نقطې ته به د جنگ راشو سید هغه زمونږ مخالفین یا هر څوک چې دی یا زمونږ هم سیمه ملکونه چې نه غواړي چې افغانستان کې یو ثبات راشي، اقتصادي ثبات راشي، امنیت راشي، پیشرفت راشي، او هغه نور هغه ته ګوري د دین نور ګټ پورته کوي. او دوی د پاره د خلک یا چې دوی بیکاره دي او دوی د جذبه او تشویق او برته د افغان په مقابل کې جنگي د دې د پاره د کچیرته دینه به راتیر شو جنایي جرایم وګورو چې تقریبا په کابل چې او کپیټل یعنی مرکزی خار ده چې په دې کې تقریبا وزارت قومندانی اعلان کوي چې 400 کسان دوی په یو میاشت کې نیولې چې هغوی په جرایمو باندې اختول سنگین او واړه جرایم یې کول چې دا نیول شوي دي او هغه محکمې ته معرف شوي که څه به نورو ولایتونو ته لاړ شي چې په هغې کې به څه حال وي. دا ټول حکومت دپاره په کار دي، ملت دپاره په کار دي چې افغانستان کې په اقتصادي پلانونو باندې کار وکړي. که مونږ په صلح کې یو قدم اخلو تر څو هغه خلک چې اصلي حق دي او راضي او دغه لپاره د کار زمينه نه وي، دغه لپاره یو ثبات د ژوند ثبات نه وسی، دغه لپاره بالکل بیا غزي مخالفینو طرف ملت به یو تصمیم ونی سي. بالکل کملت تصمیم ونی سي او مونږ هر څوک راضي او هغه خپل مفکوره په مونږ باندې تطبیقي او غام د بعضی اکثره چې مشوري او پلانونه ورته خارجيان ورکه په افغانستان لپاره نشي کېدل ځکه که تاریخ ته مونږ ګورو اکثره د زمونږ په ژوند په ژوند کې د څومره حکومتونه راغلي د خارجيان راوستي په افغانستان کې هغه سپورټ کړي کله چې د خارجيان منافع پکې خلاص شوي په هغه د خپل زمونږ حکومت سقوط کړي دي. که خدای نه خواسته اوس لکه څنګه چې ستانګزي صاحب ویلي کچیرته امریکا زمونږ حکومت لاس ورزی سپورټ نه کړي د خپل سقوط کړي نو راځي چې د افغانان د ولس راپورته شي او خپل په خود د ودرولو لارې وګوري خپل حکومت پښتوانی او د خپل اقتصادي برنامه باندې او په اجتماعي او سیاسي برنامه باندې کار وکړي چې سبا ته موږ امریکا وایي چې موږ کومک نشو کولای موږ باید خپل خپل لارې وسو موږ خلکو ته څه کول پکار دي دغه وضعیت په مقابل کې چپ پات کېدل کا ملت باید یو تصمیم ونیسي. ملت توان ملت باید تصمیم ونیسي مګر دلته د ملت توانایي څومره ده؟ ګوري چاره زنبخ کې لاس کسه یا شل کسه راپورته سوله د هغوی په منځ کې انفجار وسوله. دا یو مثال در کوم. ملت د پښو لیدلې څلوېښت کاله کې جنگ په وطن کې روان دی، خلک ډېر ضعیف شوي دي، خلک بیچاره شوي دي، هر ورځ موږ شهیدان ورکوو، د هر کور څه چې پوښتنه وکړي دوه او درې کسه شهیدان دي. دا د څلوېښتو کالو د جنگ نتیجه ده. زما په نظر باندې دلته خلک ولس درست دی چې دوی باید راپورته سي پاڅون وکړي دا کار وکړي، مګر په اصل کې په اساس کې دا د دولت کار دی. نو دغه سي حکومت چې لري هغه نه تمه څه ده؟ دا حکومت به خپل استراتیجی ته خپل افکار ته خپل لیدلور ته دی به تغییر ورکړي که په دغه منوال باندې وایي چې نه ورکړي څنګه که نه ورکړي خلک مجبور دي، خلک ډیر بې وسه دي. باور په خدای کې دا اوس هم که امکاني د ټول ملت راپورته کیږي مګر دغه امکان په خلکو کې نه سوار سي نن رغبه کوي ورته راسي. خلک بیچاره دي، بیچاره دي، خلک ګوري اقتصاد ضعیف دي. نو خو کنه پورته کیږي بیچارهګي په مرګ د اولادونو په مرګ بدلی. موږ په یو لاین کې ولاړ یو، موږ په یو لاین کې ولاړ یو چې مخته چې ولاړ دی هغه وجل کیږي د نور مخته روان یو او هغه بیا وجل کیږي بیا نور موږ مخته روان یو. زلته بغیر د دولت څخه زبل لار زنه سم دلې چې هغه د افغانستان کې سول راوړي.
ډیر زیات من کورم ودان سلامات سي ګران لدون کو تاسو نن مننه تر اوسه پورې موږ سره وي راتلونکي بحث پورې په دې سپارو الله مو مل سلامات